د واتساپ استعمالول به ستاسو ته ډیر ګران شي ځکه په واتساپ کې درې داسې اپډیټ را روان دي چې دا کیدای شي ستاسو د واتساپ استعمالولو نه زړه هم تور کړي او دریم نمبر اپډیټ خو زما ډیر د خوښې اپډیټ دی نو لازمي در سره وګورئ او په کمنټ کې راته دا هم وایي چې ستاسو کوم اپډیټ ډیر زیات خوښ شو او ستاسو به ورته انتظار یي که نه. ټولو نه اول اپډیټ دی پیرنټل کنټرول. د دې نوم نه به هم تاسو ته لږ ډیر اندازه شوي یعنې واتساپ کې یو داسې اپډیټ را روان دی چې بیا پلاران به کولی شي چې د خپل زوی واتساپ اکاونټ ځان سره کنیکټ کړي او چې د هغه زوی په واتساپ کې څه هم کوي کم کس سره رابطه ساتي څوک هم ځان سره ایډ کوي د هغه نوټیفیکیشن به د هغه پلار ته ځي. نو دا اپډیټ د پلارانو دپاره ډیر ښه دی چې هغه د خپل زوی اکټیویټي کتلی شي او د هغه زوی به مکمل طور باندې د انلاین حادثاتو نه محفوظ وي. دوهم نمبر اپډیټ د واتساپ ګروپ اډمنانو دپاره دی یعنې هغوی چې په واتساپ کې نوی کس ایډ کوي نو هغه نوي کس ته خو دا پته نه وي چې زما د ایډ کولو نه مخکې په دې ګروپ کې څومره خبرې شوي دي کمې خبرې شوي دي. دې اپډیټ سره که ایډمن یو نوی کس په واتساپ کې ایډ کوي نو هغه ته به دغه آپشن شو کیږي یعنې 100 شاته میسیجونه چې کم شاته میسیجونه شوي یا 15 شاته میسیجونه شوي یا 50 میسیجونه شوي د دغه کس ایډ کولو نه مخکې هغه ټول میسیجونه که دی وغواړي دغه نوي کس سره یې شیر کولی شي هغه نوی کس یې لیدلی شي چې زما د ایډ کېدلو نه مخکې په دې واتساپ کې څه کېدل هغه ټول دی لیدلی شي. دریم نمبر اپډیټ دی اوس به تاسې کولی شي چې په واتساپ کې کور فوټو هم لګوئ د فیسبوک په شانې د یوټیوب په شانې کور فوټو به هم بیا تاسو په واتساپ کې لګولی شي. نو کمنټ راته لازمي وکړئ ستاسو کوم اپډیټ پکې زیات خوښ شو او د اکاونټ در سره لازمي فالو کړئ ویډیو در سره 8 to فیوریټ کړئ ریپوسټ یې کړئ چې یو بل کس هم ورنه فایده میلاو شي.